دلوی او بخون کې سيختن تعالی په نامه ګران زکونکو سلام خره خلاص ته دوه کریچه تاسو ټول روغ و و او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل واندې تعقیب کړئ زکونکو تاسو ښه یاست ښه راغلی ښه شکر چې تاسو هم روغ او جوړي نو چمتوی چې نن نه اله واسپل کوستر ګران زکهونکو مونږ نن د یو لسم ټولګي د بیولوژي مضمون ولو چې د نننې لوس په پیلو ول <سؤال> سر زده کوونکو مونږ نو سفر کوي په پیلو زمونږ د نننې لوس او نو باندې شمزایلرون کې یا فقاری حیوانات شهید نوم يتعاساش ناوی زکه چې په وار وار سره مې د یادونه کړې نو ستا کوونکو مخکې لدې چې لار شو او نن نه یې لوس پهلکو یو لنډه کتنه په تیر لوست کو دا چې په تیر درسې جلسې کې مونږه موضوعات لوسی کچې د حساسیت د کوونکو په تیر درسې جلسې کې ماغده بشمزي حيوانات او د نسل ډېر اړتیا تکثر په حکلمه خبري وکړي دا چې بشمزي حيوانات د کوم طریقو په اساس ته یا هم د کوم لارو کو استوید نسل ډیرخت یا تکسر کوي مختلفو طریقو باندې دا مختلف حیوانات چې د بشمزه حیواناتو د نړۍ پوری تړاو لري دوی د نسل ډیرخت کوي سربیره پر دې د دغه حیواناتو د استحالې په حق لم هم خبري وکړي استحالې معنی زکهونکو دا چې د هاګي یا لبچي سحات تر بلوغ دورې پوری کوم تغولونه یا کوم تغیرات چې په ژوندني موجود کیرا مستکی مونکې د پښلو چې د بشمزه حیواناتو په اړه لکه بعضي ژوندۍ موجودات یا بعضي انواوی د مکامل یا بشپړ استهاله درلودونکو دي خو بازي نوري پیادي نیمګړی استهاله درلودونکو دي نو په دې اساس مونږ استهاله په دوو برخو ویش بشپړ استهاله او نیمګړی استهاله بشپړ استهاله کې مختلف برخې شامل دي هغه باتیت شفیر او د بلوغ دار خو کچیر ده همده او دا, دا هم روسخه یو دوره هم یا یو مرحله هم په ژوند دی موجود کی کموي نو بیا وایو چې د ژوندای موجود د نیمګړی استهاله درلوتون کړي نو دا ټول هغه مهم موضوعات وه چې په تیرې درسي جلسې کې موږ ولوسل او زموږ کړل نو تاسو په تېل واسه کوم استونزې پورته نه لرئ نو استاذ ډیر ښه یعنی تاسو د تېل واسه مو زت په سماتو کې سکتئ نو چې په تېل واسه کوم پورته نه لرئ اوس راځي چې نه نه لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ ګړې څه کاونکو د تلپشان پنننې لوسټ کې مونږ د لوسټ مو خېلرو زمنګ د ننننې لوسټ مو خېتہ دی ترسو شمزې لرونکو یا فقاریه حیوانات او پیژنو چې دوی ستو پیرده به شمزې حیوانات سره لري سربېره پردېز د کوونکو د شمزې لرونکو حیوانات او ګډي ځنګل ته وي پیژنو نو پرننې لوسټ کې به د دې موضوع ته هکلمونک خبري کچری ساسو په یاد وځکهونکو په تیر درسونو کې په خاص توګه تیر سفر کې چې موږ پاتوراسو موږ ویل چې حیوانات د هډو کو د درلودلو او نه درلودلو نه مخه په ډول دو ډول ویشلکیګي یو بشمزي حيوانات هغه حيوانات دي چې ستون فقرات نه لري او بل هم شمزي لرونکي حيوانات هغه دي چې ستکون کوڅه شي دي ستون فقرات لري خو په ممید اول دغه ټول حيوانات په نه فایلمونو باندې ویشلکیګي چې په دې نه فایلمونو کې د تکون کوه اته فایلم یې بشمزي حيوانات پورې تړولري فقط یو فایلم یې شمزي لرونکو حيوانات پورې تړولري ده همدغه شمزیلرونکو حیوانات ټولګی ته یا فایلم ته دو کوردا ته فایلم ویل کیږي چې په دې کې ټول شمزیلرونکو حیوانات شامل دي نو په کلی شکل سره مونږ ټول ژوندۍ موجودات په سو فایلمونو ویشو په نه فایلمونو ویشو اته به شمزي او یاوی شمزیلرونکو حیوانات دي د کورډا تا په فایلام کې شامل حيوانات درې غړي ځانګړتیا ولري ستكون کوم چې نوتوکورد تنفسي درزونو او ماینس خلی عصبي تنفسخه عبارات دي چې دا غړي مشخصات په ټولو شمزي لرونکو حيوانات په بدن کې یا فقاریي حيوانات په بدن کې شامل دي نوتوکورد څه چې دکون کوم نوتوکورد میليتا ورته جوړ خدای چې د ملاد عصب وګدو کې غزيدل دي د ملاد اسا پوغدو کدا غزېدلې زیاتره کور د تای د جنین په مرحله کې لري او پوزین حیوانات کې بیا دات دا عمر تر پای پورې پاتې کیږي خو پوزین نور کې څدکونکو د بهد ملاب تیر باندې پاتې کیږي نو په دی اساس تکونکو هم دغه نوټو کورت موجودیت هم په شمزی لارون کې حیوانات کې توپیر کوي چې د جنین په مرحله کې په دی جندي موجودیت په دی شمزی لارون کې حیوان کې رامېست کېږي چې د عمر تر پای پورې په پا بدن کې کی پاتې کیږي خو باز نور او شمزی لارون کې حیوانات کې د پوسې شی باندې وتلې کیسه دا کوونکو د دملاب وسټون یا پوسټونه فقارات باندې بتلې بلزانګړنځ د کوونکو د تنفسي آلاتو یو درزونه موجودیت ده د تنفسي آلاتو درزونه کوچنی کوچنی سوري دي چې د حلقوم په دواره خو کې د جنین په مرحله کې درامهست کې او پزینو حيواناتو کې د عمر تر پایې اپات کېږي خو پزینو نور کې د بیا د تنفسي غړو په توګه کار کوي خو ځکه کوونکو هغه ژوندې موجودات چې سګیلری په دې شاندي موجودات کې هم د قصوري لมาย ځي او یا ستكونکو د داخلي غوگو په برخه باندې دا بدلي کې مینس خالی تناب یا هم مینس خالی اسبي تناب د ملا په برخه کې د جنین په مرحله کې کی ښکارا کیږي ل مغزي مایسخه دا ډکوي او د نتو کور د پاسه دا واقعي نو دا هغه دری ځانګړتیاوي یا مشخصي د زكونکو چ په ټولو شمزل لرونکو حیواناتو کې دا موجودي لکه څنګه چې فولوست کې تاسو دا موضوع تشریح کړ د همدا غو دریو څنګهړتیاو او موجودیت امکان لري چې د جوان تر پای پورې د دوی په بدن کې پاتشي او یا هم امکان لري چې د بدن نو روغو باندې دا تبديل شي خو په ټولو ژوند یو موجودات کې د جنین په مرحله کې د درې برخې رامېست کېږي وسره زده شمزیلرونکو حیواناتو ګټ ځانګړتیا او په حقله خبرې کو نو باید مشخصات باید مشخص ځانګړتیا و معلوم وي چې همغه ځانګړتیا وي چې کوم ژوندۍ موجود کې موجود وي یا شامل وي بیان د همدغه مشخصات له مخې منګوي چې دا ژوندۍ موجود د شمزیلرونکو حیواناتو ډلو پوري تړولري نو باید پلمپی برخه کې دا مشخصې منګو پیښل ځکهونکو شمزلرونکو حیوانات هغه دي چې د ملاتری له شمزو یو سره جوړ ده او نسبته نور حیوانات ته ده پرمختللې حیواناتي یعنی په امیانا سره موږ ویلو شو چې د عالی حیوانات لړل سره هم ګڼل کېږي د حیوانات د دا کور داتا په دری او غډو ځنګړتیاو علاوه نورې ځنګړتیاو هم لري مثلا دړي ګډي ځنګړتیاو یا د ونه مې وکړه چې بارادو نوتو کور تڼفسي سوري او عصبي تنفس خو دا دری ځنګړتیاو په دې ټولو کې موجوده دي څرې برې پر دې درې ځنګړتي او باندې نور ځنګړتي او هم په یت په شمزیلرونکو حیواناتو کې موجود دي چې بیا د هغې په اساس موږ وایو چې دغه ژوندۍ موجود شمزیلرونکو حیواناتو پر تړاو لري لومړي بر خدادز دکونکو دملاتری له شمزو یو یا له مہر او سره جوړوي کوپړې یا جومجوملري چې په همدغه کوپړې کې څه شي پراتی دي په کوپړې کې مغز پراتی وي داخلی اسکلیډ درلودونکې چې په زینو کې لکراپندو کې او په عالی حیواناتو کې هم دغه داخلي اسکلیټ له هډو څخه جوړ دی یعنی په ټولو شمزیلرونکو حیواناتو کې داخلي اسکلیټ موجود دی خو د بعضو د کراپندو څخه یا د غظروف څخه جوړ دی خو د بعضو نورو هم دغه داخلي اسکلیټ له هډو څخه جوړ وی د بدن تناظری هم دو ارخیزه ده یعنی دوی د دو ارخیزه تناظر درلودونکي دی وینه دوران یتړلیدې جوړه پختور کیلري یعنی د دو دوی په بدن کې باید جوړه پختور کی یعنی د پختورګي باید موجوده وي داخلي سسوون کې غوډي هورمونونه سسوي چې د ودی د مسل ته اړید او نور فیزيولوژيکي فعالیتونه کې کنټرولوي مونږ د هورمونونو په حق لول واستیو ځکوونکو کومټرول کې په نحم ټولګي کې چې په بدن کې مختلف هورمونونه موجود دي د بدن مختلفې دندې یا فعالیتونه کنټرولوي نو په کلي شکل سره په شمزي لارونکو حیواناتو کې هم دغه هورمونونه موجود دي چې د دغه روندې او موجودات او فعالیتونه تر کنټرول لاندې نیولې دي دا ټول هغه مشخصات دي چې باید په ټول شمزي لارونکو حیواناتو کې موجود وي نو زه کوم کو دا همدا شمځیلارونکو حیوانات او ګډي ځنګړتیاوی چې موږ ول وسته کو اپورتنایا سونه د لو اسپدی برخه کې نشته نو استاذي د برخه یانه تاسو د لو اسدی برخه مو زت په سماتو کې ستکرد نو چې په دې برخه کې کومه پوښتنه نه لاري یووبله برخه هم لرو چې کوونکو چیز مونږ ده برخه د شمزلرونکو حیوانات داله باندې ده دا چې فقاریه یا شمزلرونکو حیوانات په کوم ډول باندې یا په کوم برخه باندې ویشل شي په کله شیکل سره یا په مجموعي شکل سره شمزي لرونکو حيوانات په پینزو برخو باندې ویشل شيوي د څه کوونکو لومړی برخه یا هم لومړی ټولګي د کبانو ټولګي د زوحایاتینو ټولګې دي د سخیدونکو یهم د همغه خزندګانو ټولګې دي د الوتونکو یهمارګانو ټولګې او د ثایلرونکو ټولګې دي نزدکونکو په کلي شکل سره شمزلرونکو حیوانات په دې ډلو باندې ویشل کیږي چمکان لري په هار ډله کې یا په هر ټولګې کې په سلګونه یهم په سلګونه سخځيات حیوانات او د دو دوی انوورې شامل وي دا هم د شمزلرونکو حیواناتو ډله دیه چې به له خیر سره پراتلونکې لوسونو کې هر اړه په تفصيل سره ولولو دا چې کوم اړه د کوم خصوصیاتو او ساهرتیاو درلوتون کړه نو ځکهونکو تاسو د لوس په دې برخه کې کوم استونزې پوښتنې نه لرئ نو استاذي ډیرخه یعنی تاسو د موزات په سماتو غسکره نو چې کوم پوښتنې نه لرئ راځي چې خپل نن نه خلاص کړو زیکې چې زمونږ د نننې لوس موزات هم دومره زکوونکو په کله شکل سره پهننني لوسکه مونږ د شمزې لرونکو حیواناتو یا د فقاریه حیواناتو په هک خبري وکړې مونږ په دې پوه شو زکوونکو چې ټول ژوندۍ موجودات د هډو کو د لرولو او نه لرولو مخې په دوړو لو ویشل شي وي چې وډه لای د شمزې لرونکو حیواناتو پنوم او بل لړ له هم د بے شمزې حیواناتو پنوم یادي خو په کله شکل سره ټول ژوندۍ موجودات په نه فایلمونو باندې ویشل کېږي چې په دغه نه فایلمونو کې اته فایلم از تکوون کو به شمزی حیوانات پوری تړاول لري او یو فایلمیه شمزی لرونکو حیوانات پوری تړاول لري چې دا فایلم د کوردا تا په نامه یا دي سر بهر پردیس تکوون کو کوم شان دي موجودات چې مونږ شمزی لرونکو حیوانات وایو په دغه ژوندۍ موجودات کې باید حتمًا د غدري خصوصیاته موجود وي لومړی دا چې نوټکور تدوی دو په بدن کې موجود وي تنفسي درزونه او مینځخلي اسبي تناب هم دپو بداندي کې بيت موجود وي بی. چې بیا موږ هغه وخت وویل شو چې دغه شوندې موجودې شم زیلارون کې حیوانات ټولې پوري تھاړولې ته خو د لوست لومړی برخه وي یا لومړی موضوعه بلله مزومه چې ول وسلاده شمزي لارونکو حیواناتو ګټي زنګړتیاوي سربیره د هغې غدريو مزنګړتیاو یا مشخصو یا دونه مې چوکرز دکونکو بازینور مشخصات هم دي چې دا باید هم په شمزي لارونکو حیواناتو کې موجود وي مثلا دوی به د 223 لیدوران درلودونکو به ید دوی, دوی دو را دو د دو ملاتیر د شمزي او سخه جوړ شوی بیده. د په تا نظر باید دوه ارخیزوي داخلي اسکیليټ باید ولري يا هم دغه دا داخلي اسکیليټ د دا غظروف سره جوړوي يا هم د هډو سره جوړوي جوړه پختاور کې باید ولري يعني همدي طرز تنور خصوصيات همدي د شمزلرون کې حيوانات ټوله باندې په هکلمو خبري وکړي چې شمزلرون کې حيوانات په 500 ټولګوي يا په 500 برخوبندي ویشل کیږي چې د کبانو ټولګي د 200 حياتاين ټولګي د 200 خیتونکو يا ژوندگانو ټولګي د الوتونکو يا مرغان ټولګي څرېره پرده ده ټیلرونکو ټولګې چې دا ټول هغه مهم موضوعات څه د کوونکو په نننې لاس کې منګول وسله او ځامه کړل نشته تاسو کوم پوښتنه لرئ او د نننې لاس موضوعات مهم مو په سماتو کې زده کړی او سره زو کورنۍ دندې چې د تل په شان مونکي رانی دنده حمله ورو ګرن اوسه کوونکو د نناني لوس کورانی دنده دادا چې د شمزیلرون کو حیوانات او ګټي زاګرتیاوي ولیکي یعنی هغه زاګرتیاوي چې به شمزیلرون کې حیوان کې موجود وي هغه ولیکي او سربیره پر دې دویمه پختنه دادا شمزیلرون کو حیوانات په کومو ډلو باندې ویشل شي دا دوه پختن خپل کتابچو کې ویل کې ځوابونه اورته هم پیدا کړی او ویل کې او بل اورسي ټولګي ته راتل ایزان سره راوړي زمونږ د نننیل وس موضوعات هم دومره په دې هله چې د نننیل وس موضوعات په سماتو کې ځکړي وي د بل تاس د پیلوړاندي لنډه د ماخلو